خا اوي هاي لاګي خليلا دي تم خپاي والله خاما خادو یو غا مرمر جان دا کرسی ما خفاكي فريدا تو بدي دلي وي کنه وي بوم دلي څه چدل زلم خفا دا مرمر ولا ما مې داس جام وقت د زلم خشول شي وای ستام غره خوشالي ترې دوه دا غزه مجبور یم دوی ما دې جوړا کام مرمر پسو دای پنشمنټو په پنځه په پنځه زره پیزه دې سره شوه پیزه ما سعیده آ؟ سعیده چې سامه ښکلې شي بیا یو عمر زید در کړ پیدا شي خدای دې وایي څوک انسان آ؟ څوک انسان تا دې مرمر پنشمنت بو چې شي وي هلا والله اهلي پنشمنت ګورم اوس در لنه وایم کله گیم در نه وګټم بیا در لوای همو خو هغه پنشمن دی تیزی نه بچا وی که خدا خو خوا ورک شد دلته تیزی نه جا فل دی وګوره واچ یو زی پشانت نه زنتی وی څو وخت دی تیزی نه یا ته رشروی ا خلیل مکوا ورک شد دلته نه مرمر اے خلیل تا کمبل کتی زاچا ولې دی زکه د سیوای تیزی تیزی واخ مرمر چې دا کوم بال کې تا وای تو ادا سی دو تی زینر ته خلص کړی وای کنه اوف مو به دا سندره یلای چې مرمر اوف د چا یا دونه په ما څه وکړه ته واچو خپل تیز بیا وګوره وز به تا کا چې چا وای کنه ته واچو خو تا دا غسوري ملګری مې خوای چې تاسو وخندای پاکستان څه و رایاب خان مننه مرمر سولنه زمان دی دی خان گلزار مننه اردو بات کرو پشتونی سیئے آ؟ خلقو ہے اردو کی خبری کوا پختو کی مک کوا اردو میں بات کرو سید ملگا سید ارمان مننه جوید وردگا کڑا دیوی غان سبینا خسرا ویلکم دا برینڈ صبر وکا یا خو ویس ویس زلای پروگرام ویس تلاسا وکا سن شوال ڈبل ٹیپ آیا نہ شروع کا خندگی مرامنی اوگٹا کنا مڑا ظالم ناراضی گوری زی سره ما کا غلې کینه بس پریمی ده مو دا رنگ خراب دی تلک صبر وکړه زه دا غته په ولې دا ما غا تورې الکا ا تورې بدرنګي خو تو هغه په لګه ولې دی فلټر خو ما ته په ولې غولو کنه خو ا کای ځړ مې دیکھو ای مړ زم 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 و دا رګه یا خوال گئے مو تا وا وي درنه مې وګټلو خان راغلو او یې خان بابا راغلو خان بابا د لاس لاس ته پینځه نه راغته دې ته ګایز خان کو سب فالو کرو ډیر مننه خان خان جی الله مونږ زې د لاځ پرانڅ ول دي نه دي جوړ درنه مې وګټو یو گیم ها آو نه یو دنه د کټلای په 5000 دنه د کټلای 5000 د پخپل خلو وي هغه چې ته وعلیکم سلام وای سم چالاک راوته قسم پخته ما اسی ویل تو خو ساده واده سړې ساده واده نه صدا به دا چرته ان ته خدای مستری وځي ته کی چې زه ته صدا ته وخایم ورک شدل تنا خدای مخته اخکار مکه غار کښینه نرسنه یوره نه مکه غار ته شې مال مکه ورخې مرمر سره لیدلې ما یوره څنګه یو ارم سره لیدلې وای نګ دنا غاب شابوم لګا ولای وای څه خوان دې کې سینا کړو دې ها ورکشا ورکشا ولای ځلنه نه میتی دې ویډیو کې شنر ولا غچې ډیر شه معصب بو شرجه تا دماغ دې کار کیه لګا دماغ مې خدا کول کینی ته ویس
عجیبا خزه کسان په قران د تخو دا خو د خدای ډور نه مو چې کپ زړه به بره سره ملټر والا مننه هنټر مننه ګایز ډبل ټاپ کرو لایک سره ملټر والا مننه مننه خسرو د برند ټین چې ویری ما چلاب یو برو او ګری او تاسو سره څنګه شو تاسو لایو سر به حکیم وزیر ټین کیو زه خو زم ما خو شاندو نه ډیره خوري کړی د پتی شه د غټه کړی دی ورکشا کنا مړا تاسو ترګي خراب شي دي خلیلا ها تاسو ترګي خراب شي دي ولا سترګي مې خراب شي دي دا د خدای نه پیغان چی چی نه خراب شوي درشو ګلونو نه ملګری ډبل کیږي خسرو جار د شام خسرو دا برند تین کی ویری مچ خسرو جان لا بیو گایز 130 گایز گایز کو ڈبل پورا کرو گایز بدل شوی دو والا غدا سے دو چی دے پیسے وگا تلے ملگار یو پیسے وگا گایز ڈبل مرمر پیسے وگا اے سنائب بنا تاکی بھی سانا دیتا ہے آیام سای دو منصور تینک یو گایز اوی ڈبل میں پورا نا شو قسم خود ہے چغه ما دا څه غسترا کې ویرو نه و مرمر ملګری ډبل دای ډبل سید دو بندو زرو نه د پنځم ملګری لایو د سره شیر کې قربان ما را ورک شه خلیل قسم پخ دې دې چه در باندې شوی دي خیر وک یار اردو میں بات کرو یا اردو میں بات کدھر کرتا ہے گائز میرا سکور دیکھو اونلی تھینک یو ابراہیم تھینک جار خسرو والا جار د شام لگی بیر بیا تو د نام دای و قربان د شام برو ملګری ټول خسرو د سترا بالو کای ملګری خسرو ګل د سپلو کای گائز سکور ټول مینا وال د سپلو کای خسرو د برند سیدو آی مس یو جان गाइस मेरा स्कोर तो देखो मंसूर आओ गोरा काना जमा स्कोर गेम राना गटी ओए कसम बहुत दे दे संगा मैं आई डोंट मिस यू ओए चल ना यार मैं खपा दे मगर यो मोरा दा सोग दा पुलिस की जड़ पे पड़े था जाची दई दा खुदाई दई दा खुदाई पाक तबा दा दुमरा खाल को के यूं ای خا مر مر څه سامان دي دي مړه ورخښه دلته نه زنه کوم خبرې سا ولې لاساس پیسې د وګټاله والا نه زینه د ډر شي وي پښتون د گیم رامنی وګټ پښتون او ګور د سکور څومره زیات دی رانه راټینګ م کې مولې دي دلته راغلي مرمر په نش نه چه د سره کړ دي مرمر لا خو څه شی او غند خدای دی وای ټوله د غات سن نسته ورکښه د او غند سترګې د خرابې دي تا ټول مجرد خدای دې خاکه چې شیخ عدل ته ټول مجردون نسوي مسافر وي ته دا منوي ته کړه نسته به نه خدا او خلق به په غضب کا کړيږي اے خلیل خبرې ما کوم زه تاسو خبرې نه کوم دا خريګم ده مرمر او د زکه کنه وزن من او باغ غلاس ورا و ته با دویان داده چې په تخار ته زینه ویچوا دریان داده چې شر ورا جگہ ته ته شدا صدا غینا ونه تا سبا هو کمپنی شول ا سبا سبا ما که به داسو که چلاس ترګه کوه خشاو کیس ترګه کوه یو دوا درې ای لو یو خو ساعت د غټه غټه شاندې تالې شاده د پتی شو غټه کړې دي خله دې ماته ش خلیلہ خله دې ماته ش غاخونه دې تل ش خری مکه ودا وچه خله دې نیولې ده پرښ دلته نه واپس کای مخ کړای دې په خره پرښ دلته نه خری